احسان داود صاحب چکم دی دلته نن پروگرام راغلم دی کچې د غنی پیداوار هم کم شوی تاسو پته 36000 تن صرف ټول کال کې لکه مردان پریمیر شوګر مل واغستو دا تقریبا 40 لاکھ ٹن پکارو چاغ نہ 4 لاکھ ٹن چینی پکارو چاغا سے پیدا نشو ٹول 36000 من دغا پیدا شو دا شوگر پما بانے پریشر ہو چے دا گانو سر سے چلو کا او یہ بند کا یا دا گولڈ ایک تغا کا بہرحال ماں حکومت پدے بانے کنوینس کو چنا چونکہ زمنگ زمیندار ڈیر زیادہ خراب شو گرانی دا ڈیر زیادہ بے روزگاری دا نو دا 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 گولے دا فصل چ دے نو دے بانے سکو نہ او سا ٹیکس مکس دے شے پہ نہیں لگو او دے دا دوے مخبر دا وچ دے ایکسپورٹ بن گئی نو دے سر بہ ریٹ کم شی نو منگ اغم ہونو کو او چیف سیکرٹری صاحب او پروینشل گورنمنٹ ما سر دا خبر ہو منلا چ ایکسپورٹ دیم آزادی او دلتا پہ ٹیکس ہم نہ لگو خو اسی ویم چ دا چونکہ حکومت دے تو سوچ دے چی کفرس کا شوگر ٹوٹلی ختمی گی نو بیا با گولی سر خام خواہ سکی نو زد تاستا ذکر ویما چی س ایسا خام خواہ چی تاستا فرس کا لس جرب گنے کری نو دو جرب مل لور کوئی ات جرب نا گولا کوئی زدہ سے ویما جی اولا غید پارے باقیدہ مختص کئی خیر دے غید پارے بازا مل تمو ویما غیب تاستا تخمونم در کی خاوری ماوری بم در کی جناب ڈاکٹر سید اختر علی شاہ صاحب درخواست کوم د دې محفل مهبانی خصوصی چې غیراشی او په خپل مبارک لاسو دا شیډو نه تقسیم کی جناب ڈاکٹر سید اختر علی شاہ صاحب ورسره اس کے ساتھ ساتھ میں تو ایگری ٹوریزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن کے سی او جناب طارق تنویر صاحب کو درخواست کرتا ہوں کہ وہ آ جائیں اور ان کے ساتھ یہ ڈسٹریبیوٹ کریں ہمارا اس میں جو میجر کنٹریبیوشن ہے وہ شوگر کراپس ریسرچ انسٹیٹیوٹ کا ہے اور یعنی الٹیمیٹلی ایگریکلچر ریسرچ کا ہے جنہوں نے اس میلے کو ہمارے ساتھ تعاون کر کے کامیاب بنایا اور اس کو اتنی رونق بخشی میں جناب عبدالرؤف صاحب ڈائریکٹر جنرل زری تحقیق خیبر پختونخوا کا انتہائی مشکور ہوں کہ جنہوں نے آج اپنے قیمتی وقت سے چند لمحے بچا کر ہمیں اس محفل میں تشریف لائے اور ہمیں یہ عزت بخشی اور ان کے ساتھ میں سوات ایگرو کیمیکلز کے بزنس مینیجر ناصر حنیف عظیمی صاحب کا انتہائی مشکور ہوں جو آج ادھر نہیں ہے وہ لاہور میں کسی میٹنگ میں ہیں لیکن انہوں نے اپنی کمپنی کا خوبصورت سٹال اپنے ریپریزنٹیٹیوز اور اپنا جو ہے اپنا ایک جو اس کمپنی کا جو میجر پارٹنر ہے فاروق صاحب ان کو اور اپنے سٹاف کو ادھر بھیجا ہے تو ان کو اور مشتاق صاحب جو میرے بہت اچھے دوست ہیں شیرگڑھ میں پیٹل سیڈ کمپنی کے وہ سی او ہیں لیکن وہ بھی آج یہاں تشریف فرما نہیں ہیں اور ان کے جو بزنس مینیجر ہیں شاہ خالد صاحب وہ ادھر تشریف فرما ہیں تو ان سب کا میں انتہائی شکر گزار ہوں اور ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا منگ سرا ارشد خان موجود دے چاچے ددی سے میزبان دے ددے گوڑے دا کم میلہ چوا ددی نقاد دی کڑے ارشد خان سو سوچو چے لکد اویر نستا پارا لکب ڈیر کارو ندی نو دا سے زین کے دا سو سوچ پیدا شو چے نہ گوڑے میلہ دا زمیندار رائے ہو زیکو
داخو جی د سعید خان بیبی دے پرائمری دا د دوی خایشو ز یو دلتا پروگریسیو ایگریکلچر سٹیم دا ګړه مونږ د ډیری مودینه جوړو او پروفیشنلی مونږ د کی امپروومنټس کړی دی مونږ د کی آف سیزن والا ګړه هم شروع کړی و دا غي جدا طریقې به جدا سیډز چې کم ارلی میچورټی والی نو مونږ دا غي پریفرنس به زمونږ اغو چیر دا سیډ مونږ وکړو چې کم به په سپټمبر فرسٹ ویک کې یا د اگست په اینڈ کې به مونږ انیشلی غانې چلولا نو هغه زمانه کې به دی ویټ ورډ دی به مونږ ته ایٹ لیسٹ 35-40% ایکسٹرا پیسے را گرزولے زکا چی پا مارکیٹ کی بس صرف دا بل چا گوڑا نوا زما گوڑا بون نو آگے نبا مونگتا دیر ایڈوانٹیج اس پوزیشن ہو اوز دا دری سلور کالو شو آغا شے لگ خراب شوئے دے زکا چی خلق دا چینی پا دے گوڑا گے دا اچولو دا روا چورو شوئے دے وزا چل دے عوامی زکو کمی نا دا گوڑے دا غچ دے معیارم خراب شو او هغه صحت دپاره هم دونه خنی ځکه چې هغې کې کیمیکلز اچولی شوي د هغې ګوړه لاسټنګ هم نه یي غزر خرابیږي نو اوس مونږ هغه شانتې نه چلو په دې عام روټین کې روانه کړو نو بیا هغې کې وروسته لکه د ګوړې او شوګر ریکوري کنټینټس ډیر شي نو بیا لکه اول کو اتلس اولس دړې به پورو چې کله سیزن ګرم شي لکه مګر شروع شي نو دا بیا یویش دړې ته تقریبا پور خیجی نو دا کم چې اول لغا سیډو کنا 93 نو هغه به مونږ کرو هغه ارلی میچورټی والو زر به پخېدو نو هغه تر به فائدہ و بیا 2046 شو اوس دا 1827 چې راغله دام ډیر خطو خم دی چینی ارزان شو دا هغه امپیکټ د ګوړې په قیمت هم راغې نو د ګوړې قیمت ډیر خراب شو نو هغه تاسو کو خیالی دا عام طور چې به دی خلکو کمرشل غانې چلولې دی ور اول ویډیډ اوټ اف بزنس هغه کاروبار د دې غانو پریخو زکه چې هغه کې واره نه و غصه کا الله سی کال بیا چې بیا واپس دا شی شروع شو او اوس چې زه نو دود خان دا خبره کوره شي نو که خیری ټول صوبه ترات بغوز دا تو خبم کری او دا گنه بم کری سابق آئی جی پی سابق ہوم سیکٹری ڈاکٹر سید اختر شاہ صاحب ڈاکٹر صاحب ہر کلے وای تاسو ډیر مننه اختر شاہ صاحب دارا تو ہوا ہے چتا سوم خپلم زمیندار سا تعلق ساتے مختلف علاقوں کے زمیندار خدمات تاسو کڑی دی س دا سے دا موجودہ چدا کم دی دا گل میلے دا انعقاد کرے خصوصاً پدے والے سارا او پزین کے سائیڈ یادا چ مسجد چ سید سے دپاغی کارو کی چ دا زمیندار پر مختہ گوش ز دا سعید خان او د دې چې کوم دا تنظیم دی اگریکلچر ټوریزم ډیولپمنټ کارپوریشن او د دې سی او تنویر صاحب ور سره با چې کوم دلته زموږ اگریکلچر ریسرچ انسټیټیوټ دی د دې ستاینه کوم چې د یو ډیر ښه ګام پورته کا او دلته دا د میلې نکات یو کو د ګړ میلې نو موږ دا خاص کر دا آگاهي چې ورته وو شعور پیدا کول جدت پیدا کول نو داغی پر لڑکی دا یو ډیر کولې ګام دی ډایریکټر اگری ټوریزم کارپوریشن چې موږ سره ډایریکټر دی محمد سعید صاحب زما ډیر خرور دی سعید صاحب څنګه چې سیبوی شاه سیبوی چې دا د دې کې تسلسل په کار دی نو په دغه حوالے تاسو پلانینګ شته زمونږ خو دې وخت کې پلاننگ د دې نشته خود مونږ غواړو چې را د سه نور فصلونه چې لکه څنګه یا میوجات شو چې څنګه مونږ مخکې په آلې باندې یو آلې ډیم نه وکړو د سه پیچز باندې مونږ یو فیسټیوال کړو نو دلته کوم چې پروګرامونو کې داسې شامل دي چې سټرس باندې په ملټا باندې یو میله منعقد کو یا داسې نور زمونږ چې کوم فصلونه دي په هغه باندې منعقد کو د ګوړې سره سره نور فصل نو موږ له پرم دغه کول پکار دي سید صاحب ډیر لوی خدمت ته تاسو کوم آیا د ګورنمنت چې کوم اداري دي خصوصا ټوریزم او اګریکلچر نو از آیا تاسو هغه سره په دې کې د کنټریبیوشن صدا کړي چې راغي ګورنمنت هغه افسران هم راشي په دې کې تاسو کنټریبیوشن کې او هغه هم د بنیادی روټ ایشوز نه خبر دا موږ چې نن کوم میلا منعقد کړي دا کنه په دې کې موږ سره
شوګر کراپس ریسرچ انسټیټیوټ چې دا د حکومت د زری تحقیق یو مرکز دی او هغه موږ سره په دې کې ډیر لوی لاس امداد کړی دی او کوارډینیشن یې را سره کړی دی او دا د هغوی نه بغیر که موږ کولا نو د هغوی به دومره خوند نو او په دې کې هغوی خپل هغه خپل سوره ریسرچ آفیسر چې دی هغه انوال دی د دې سټایل کې تاسو وګورئ څنګه چې احسان ودود صاحب دلته ناست دی نو دا هم د هغوی یو اچیومنٹ دی چې دا دی له دا ویرایټي ورکړې ده او بیا هغې دومره زیات پیداوار کړی دی. احمد شاه جی صاحب دا راته ووایه چې نن سعید صاحب دی مې ګوړ میلې کم ناو کو پار درم ډاکټر صاحب وایي چې نور هم کلي په سطح علاقو په سطح داسې میلې نقاد په کار دی چې اویرنس سوشی سوایت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم منگن سید خان صاحب دی ډیر شکریہ ادا کو چې دا پروگرام وکړو ولی چې دا داسې پروگرامونه نه خلک خبرېږي او هغې د هغې نه فایده دي او د هغې باندې دغه کیږي نن د ګو پروګرام چې کوم دا اوچو دلته بل دا ګڼي چې روړو تخمونه نو زه ته د ریسرچ سټیشن مردان د شوګر کین خبره کوم د دې نه مخکې به زنګ 622 290 312 هغه ګڼي وو چې زمونږ د چینای پیداوار د پنجاب سندھ بلوچستان د ټولو نه کم وو او مونږ په هغې باندې به مونږ د کم ریټ مقرر وو د میلونو کې ولې چې ستاسو ریکوري کمه ده او زه ریسرچ ته خراج تحسین پیش کوم چې هغې دومره لوی جدوجہد وکړو چې نن د الله رحم دی نن زمونږ په پنجاب او د سندھ زمونږ ریکوري سیوا ده زمونږ ګوړم سیوا ده نو دا د دې د هغه محنت او د دې د هغې جدوجہد چې دا د ریسرچ سټیشن نه وي نو نن به دا حالت نو زمانو ډاکټر محمد طاهر دی او زه شوګر کراپ ریسرچ انسټیټیوټ مردان کې ایز اے شوګر کین بریډر کار کوم زمونږ د انسټیټیوټ بنیادی مقصد دی د شوګر کین نوي تخمونه قسمونه چې ویرایټي وته وي دا پیدا کولو او پیداواری طریقې چې کوم دی په دې باندې تحقیق کول دي زمونږ د انسټیټیوټ د خپل د جوړېدو نه وروسته تقریبا 30-40 قسمونه چې کوم دی زمیندارو لور کړی دي خو زمونږ سره یو مسله ده په دې کې یو ویرایټي چې کله مونږ هغه ته ویرایټي وایو نو دا 15 نو واخلې 40 کالو پورې ریسرچ غواړي د هغې نه وروسته چې کوم دی دا د زمیندارو د پټو ته د وتو جوګه کیږي نو زمونږ اوس د الله فضل له 3-4 داسې ویرایټیانې دي چې هغې پیداوار چې کوم دی 800-900 منو پورې د هغې پیداواري صلاحیت دی او د 12.5 نه واخلې 13.5 پورې چې کوم دی د هغې ریکوري ده خو اوس غټه مسله دا ده چې دا د زمیندارو پټو ته ورسي څنګه نو ستاسو د پروګرام په وساطت سره زما دا خواست دی چې حکومت دې په دې کې دلچسپي واخلي چې توسیع شعبه د زراعت توسیع شعبه او پرایویټ زمیندار په دې کار کې حصہ واچي چې دا تخمونه زمونږ زیات کی او نور زمیندارو ته ورسیږي